ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دو گروپ نسوال رے دا اللہ تعالی لس خیستہ نمونہ ذکر کئی لس اسماء حسنا الله رحمن رحيم كريم مالك رازق جبار متكبر رحمن رحيم دخوة لا شو يدي دوا ها قدوس صبور جواب ٹھیک رہے ماشاء اللہ پورے راوڑ عدل انتخاب ہو گئی ہاں دیو مخ ترا وہ لے گئی نو چسم وکڑ بے ہاں بولے تو کوشش پلو کا نو بند سو کنس تنو نور تکے دال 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 د عثمان رضی اللہ عنہ دو گروپ نے سوال دے د خندق غزا په کوم کال کې شوی و په څوم کال د هجرت باندې واقع شو دغه نه در کوم د دې سره همکاري نه در کوم بس بند شو په تاسو بند شو په دې هم بند شو نا ایک دو ہاں گورا کچا نقل ورکو یا دا غزین پا غیر دا کیدولو نا پا مداخلہ وکڑا نورا والا میں دلتا قرارداد پاسشوی والا ہاں قرارداد خوب مکمل اولا نیا سوال تاسو نو دا غی سمرا کاری چاہی تا شو دمرا تاسو کشا ایک دو تین چار پنچ پلس سلورم کال غزو بدر پسیر شیخ صاحب غزوة الخندق وقعت في سنة الرابعة خندق أو هود الجواب خطأ استاسنا سؤال ده مدینہ کی دا یہود و ڈیر قبیل آبادی وی دا دو قبیلوں نمونہ ہوئے ہاں دا چاویل چاویل دا غزین منگا خدا لگا پابندی لگا ولی وچی تاسی وپا کی کارن لار زکا چی ما خو پاول کی ڈیر سوال وکا چی راشی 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 نو چی نر آتلی نسو خجی بل سوال بزی کا آغای دا آغای دخلی نبا دو چی نیو ریدی مات مخت واو ریدی نی دیو ریدی دو قبیلی وای بنو نذیر او بنو قریزا جواب ٹک ده ماشاء اللہ لام یا اللہ نو اللہ دیتا سو تپی کرنی کی کنا بیڑا بدل اگر ککی خجی دا عثمان رضی اللہ عنہ دو گروپ نسوال دے حمزہ رضی اللہ عنہ پا کم غزا کی شہید شو حمزہ رضی اللہ عنہ پوہد کی پوہد کی او یا پوہد کی متفق ادری وارا بلکل متفق جواب ٹک رہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ویلے شای خیر دے داگا یا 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 اللہ توبہ خدا
ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دو گروپ نسوال دے پا بدر کی دا کافر مشر توکو پا بدر کی دا کافر دا لخکر مشر ابو سفیانو متفق ادری والا دری والا متفقی ابو جہل آخری جواب دے بالکل اوکے دا بدر پا غزا کے ابو جہل دا کافر و مشر جواب ٹک دے ماشاءاللہ یہ انتخاب پہ عثمان رضی اللہ عنہ دو گروپ نسوال دے خالد ابن ولید دو احد پا غزا کی سو اکڑا دو احد پا غزا کی خالد ابن ولید او جبل رومت بنے چکم صحابہ نستن فاغی بانے حملہ اکڑا ہاں کٹلیشو جنگی سو اکڑا دیتا گوہ گونی سائی پلا جرگا لگا پرے دائی خالد ابن ولید پا احد کی سو اکڑا خالد ابن ولید دو احد پا غزا کی دا مشرکانو پا سب کیو او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا لخکر بانی دا شاہ طرف ناملہ اکڑا آغا خلقو بانی چی پا جبل رومات بانی ناستو او گٹلیشو جنگ پا شکست بانی بدل کو جواب ٹک دے ماشاءاللہ یہ انتخاب را رسیدلی ہوئی خوچ اس دا لارم متصیل شی او دا بل سر یوزی شی عین سوچ ورتا کوئی کنا یو یو زیو چاگم انتخاب کڑے وینو ڈیر لیجے کے درائی تو بہر حال دا صدیق گروپ نا سوال دے بس وشو بس خبر اخلاص ہوں بدیس طرف تر مخرا صدیق طرف تر ازے او کا گورا دل تا خانہ تا سو وصل نہیں کا صحیح دا دا باید وصل کے ہاں او تو سن دا اگے نے کل نشتا دے بل شان نشتا دے ان دس ورزے دل تو والے نہ دے سو کنے کی کا خدی دا صدیق گروپ نا سوال دے د درو می حنزلانات وای ها نه یو تدری کړی وو درو می حنزلا پات کی کنه غزا کوي او تومره بهترین د چي رسول جنازه کوي درو می حنزلا په خوږ आवाज کې کتاسه په خوږ आवाज کې وو صحیح ده کنه دیو تبه ور کومه ک دیو په خوږ کې تاسو نه خو وس فیصله د خلکو پلاس کې ها نه یو کس چې تا د چا आवाज در پته خوږ خیر دے پدی کہ دوڑو تا دغه ورکو دوڑو تا مدد ورکو چې مدد لته دی طرف نم کسرات لیش دی طرف نم کسرات لیش څوک چې په خوږ आवाज کې دی اوس د طرف نه درو می خان زلاوي تاسو لم دا کسرات غزه